اول حکمت یې واوره. اول حکمت د روزې دا چې الله روزه په قرآن عظیم شان کې هغه بیان کړی دی. روزه څه لپاره ده؟ لعلکم تتقون، چې تقوادار شئ، پرهیزګار شئ. کوم انسان چې روزې ډېرې زیاتې نیسي هغه انسان بې تقوادار شي، هغه انسان متقي شي، پرهیزګار شي. کوم انسان چې روزې زیاتې نیسي. نو اول حکمت پکې دا دی چې انسان تقوادار کېږي، پرهیزګار کېږي په روزو سره. دویم حکمت د دې روزې څه شی دی؟ نو دا روزه موږ ته دا راښیي چې د الله شکر به څنګه ادا کوي، د الله شکر ته تا متوجه کوي. هغه څنګه تمام ورځ یو کس د سحر نه تر ماښامه پورې یو رزق ونه خوري او کوم رزق موږ او تاسو پرېږدو د الله په امر سره، نو د هغه رزق به موږ او تاسو سره احساس را پیدا شي. که بالفرض دا رزق موږ سره تمام عمر نه وی، نو موږ به څه کولی؟ که تمام عمر موږ همداسې نهر وی او همداسې په ولږه او تنده کې مبتلا وی، نو بیا به څومره مشکل وی. نو په دې روزه کې انسان سره د دغه رزق احساس را پیدا شي او بیا رب العالمین او دا بنده بیا د رب العالمین د نعمتونو شکر ادا کړي، د رب د نعمتونو احساس را پیدا شي. د روزداري په وخت کې چې انسان له هر څه مخ له ورشي دا ډېر مزهدار دي. دې د وجې چې الله د دې رزق احساس را پیدا شي او دا بنده د الله د نعمتونو شکر ادا کړي. نو روزه موږ ته دې خبرې ته موږ متوجه کوي چې د الله رب العزت شکر به څنګه ادا کړي، د الله د نعمتونو شکر به څنګه ادا کړي. د یو نعمت د شکر ادا کولو طریقه موږ تاسو ته راښیي. دا دویم حکمت دی. دریم حکمت بیا د دې روزې دا دی چې روزه موږ ته دا راښیي چې موږ او تاسو به د ګناهونو نه ځان څنګه بچه کوو، د ګناه نه به ځان څنګه ساتو. دا به زموږ دپاره سخت دی. روزه موږ ته د دې طریقه راښیي چې د ګناه نه به ځان څنګه بچه کوي. د سحر نه تر ماښامه پورې د رب العالمین په امر باندې موږ او تاسو حلال خوراک څښاک نه کوو. تمام حلال خوراک شیان موجود وي، حلال سیزونه موجود وي، لیکن موږ او تاسو د رب العالمین په امر باندې د حلال خوراک څښاک سحر نه واخله تر ماښامه پورې نه کوو. دا ولې دا د رب العالمین امر دی. نو بیا به ته عادت شي او په هر وخت کې به بیا خو به انسان چې کله ته په د حلالو سیزونو نه ځان ساتي سحر نه واخله تر ماښامه پورې، نو بیا خو به انسان په طریقه اوله سره په عام وختونو کې د حرامو نه او د ګناهونو نه ځان ساتي. ځکه هغه د رب العالمین امر دی که نه. روزه کې رب العالمین امر کړی سحر نه تر ماښامه پورې تاسو سره حلال سیزونه موجود دي، مه یې خوره، ته نه خورې د الله په امر باندې. نو بیا به ته عادت شو په عام وختونو کې به هم د ګناه او د حرامو نه به ځان ساتي. هغه هم د رب العالمین امر دی، الله وایي مې کوه. نو بیا په ترقي اوله سره انسان څه کوي؟ د دغه حرامو د ګناهونو نه به ځان ساتي. نو روزه موږ له اوس یو کس وایي چې نشه دا زه څنګه پرېږدم، دا خو ډېر سخت کار دی، نشه پرېښودل دا خو ډېر سخت کار دی. نو چې سحر نه تر ماښامه پورې ته حلال خوراک پرېغوستی شي، حلال سیزونه د الله په امر باندې سحر نه تر ماښامه پورې ته هغه پرېغوستی شي، هغه ترک کولی شي، نو بیا په عامو وختونو کې ته دا نشه هم پرېغوستی شي، ځکه چې هغه هم د رب العالمین امر دی. نو دا روژه موږ ته دا راښیي چې او موږ له دا تربیت راکوي چې د ګناهونو نه به ځان څنګه بچه کوي. دا پکې دریم حکمت دی په دې روژه کې. څلورم حکمت د دې روژې څه شی دی؟ هغه دا دی چې انسان به په دې شهوت باندې څنګه زورور کېږي. شهوت د انسان په دې باندې به انسان څنګه زورور کېږي. اوس یو کس روزه دی او هغې اوس کې غیر اخلاقي یو څه شی وویني، غیر اخلاقي یو څه شی وویني، نو فوراً ته دا مخ وګرځئ. که هغه په تلیفون کې او که هغه په هر ځای کې، نو فوراً ته مخ وګرځئ وایي زما روزه ده. نو دې ته څه شی ویل کېږي؟ دې ته ویل کېږي زورور کېدل په څه شي باندې؟ په دې روزه باندې. دا شهوت په دې روزه باندې زورور شي. انسان په دې خپل شهوت باندې څه شي؟ زورور شي. بل د معدې شهوت دی. معده ته دا وایي چې اوبه وڅښه، چای وڅښه، د خوراک وخت دی خوراک وکړه، لیکن ته د رب العالمین دپاره دا نه کوي. نو دا څه شي؟ نو روزه موږ ته دا راښیي چې دا انسان به په دې شهوت باندې څنګه زورور کېږي. په دغه وخت کې د انسان زورور شي که نه په خپل شهوت باندې. نو روزه موږ ته دا راښیي چې انسان به په دې شهوت باندې څنګه زورور کېږي. دې د وجې نه رسول الله صلی الله علیه وسلم یو ورځ نوجوانانو ته مخاطب شو او ویې ویل چې ای ځوانانو، ستاسو وس او توان او طاقت وي، تاسو نکاح وکړئ. تاسو نکاح وکړئ. که د نکاح وس او توان او طاقت هم نه وي، نو علیکم بالصوم بیا تاسو روزې ونیسئ. د روزې په وجه باندې به الله رب العزت تاسو به د خپل شهوت باندې غالبه کړي، تاسو به توفیق به درکړي او الله روزه بس تاسو حفاظت وکړي. نو څلورم حکمت په دې روزه کې دا دی چې موږ او تاسو ته دا راښیي چې انسان به په دې شهوت باندې څنګه غالبه کېږي، زورور کېږي. دا پکې څلورم حکمت دی. پنځم حکمت د روزې دا دی، روزه موږ له دا تربیت راکوي، موږ ته دا راښیي چې د محتاج سره، د مسکین سره، د فقیر سره، د غریب سره، د لاچار سره او هغه محتاج انسان سره به مرسته او کومک څنګه کوي. دې ته دې ستا توجه برابروي. لکه یو کس چې په خپله نهره تېره کړي، په خپله اولګه تېره کړي، د سهار نه تر ماښامه پورې هغه نهر پاتې شي، نو هغه سره د بل انسان به احساس را پیدا شي. کله چې انسان د سهار نه تر ماښامه پورې نهر شي،
نو هغه سره احساس را پیدا شي د هغه محتاج خلکو، د هغه فقیرو خلکو، د هغه مسکینانو خلکو، د هغه بېوسله خلکو، د هغه مظلومو خلکو احساس سره پیدا شي چې د هغه خلکو به څه حال وي. د انسان سره به احساس د دې خبرې را پیدا شي چې زما د یو څو ساعتونو د حال دی، د یو څو ساعتونو دپاره زه په دومره تکلیف کې ما هغه خلک، هغه کمزوري، هغه لاچاره او هغه فقیران، هغه مسکینان، هغه خلک چې په مشکل کې دي او د هغې د میاشتو میاشتو هغې په کورونو کې څه شی نشته دی او د کلونو کلونو د هغې په کورونو کې څه نشته دی او هغه د دې مشکل سره مخامخ دي او چاته څه ویلی هم نشي او په دې مشکل سره د هغه دا ژوند روان دی او دا زندګي روانه ده. د هغه خلکو به څه حال وي؟ زموږ او ستاسو د یو څو ساعتونو دا حال دی. نو د هغه خلکو به څه حال وي چې همیشه په دې مشکل کې دي، همیشه په دغه فقر او فاقې کې او په تنګدستۍ کې مبتلا دي. نو روزه موږ له تربیت راکوي د دې خبرې ستا سوچ او ستا فکر برابروي د مسکینانو د فقیرانو سره د مرستې د کومک کولو دپاره. دا پکې شپږم حکمت دی، دا پکې اووم حکمت شو. شپږم حکمت د دې روزې دا دی، روزه موږ او تاسو ته دا راښیي چې د الله سبحانه وتعالی نه به دا خوف او ویره څنګه کوي، د الله سبحانه وتعالی نه به خوف او ویره څنګه کوي. مثال یو کس هغه روزه دی او په تنهایی کې ناست دی، هېڅوک ورسره نشته دی، نو دا په دغه وخت کې کولی شي چې خوراک څښاک وکړي، کولی شي چې اوبه وڅښي، کولی شي چې چای وڅښي، ځکه الله سبحانه وتعالی ویني، فقط یو الله ویني، د الله نه ما سوای نور هېڅوک نه ویني. نو دا په دغه وخت کې په دې تنهایی کې کولی شي چې د خپله روزه وخوري او خوراک څښاک وکړي. لیکن دا انسان د رب العالمین نه ویره کوي، د الله نه خوف کوي، دا کار نه کوي. په تنهایی کې ناست دی، خپل روزه نه افطار کوي. ولې؟ نه پرېږدي د دې د وجې نه د الله د خوف او د الله د ویرې نه. نو روزه موږ له دا تربیت راکوي چې د الله نه به خوف څنګه کوي، د الله نه به ویره څنګه کوي. بیا د انسان عادت شي او په عام اوقاتو کې هم د رب العالمین نه به ویره کوي، خوف کوي. ځکه چې بیا د انسان کله یوازې شي نو هغه بیا دا فکر کوي چې ما خو په تنهایی کې هم خوراک څښاک کولی شو، په تنهایی کې مې هم کولی شو چې یو ګیلاس اوبه مې څښلی وې، لیکن د الله د خوف او د الله د ویرې نه مې دا کار نه دی کړی. نو بیا به انسان عادت شي او په عام وختونو کې به هم د الله نه به څه کوي، د الله نه خوف او د الله نه به ویره ساتي. نو روزه موږ له تربیت د څه شي راکوي، د الله نه به څنګه خوف کوي، د الله نه به څنګه ویره کوي، دې سره موږ عادت کوي. دا پکې شپږم حکمت دی. اووم حکمت د دې روژې دا دی، روزه موږ ته دا راښیي چې دا دنیا فانی ده او الله سره چې څه دي هغه همیشه دي. ځکه الله قرآن کې فرمایي ما عندکم ينفض وما عند الله باق. څه چې تاسو سره دي دا ختمېدونکي دي، تاسو سره چې څه دي الله سبحانه وتعالی فرمایي دا ختمېدونکي دي. وما عند الله باق، او الله سبحانه وتعالی فرمایي څه چې د ما سره دي دا به همیشه وي. نو موږ تاسو چې دا ځان نه هر کو، خوراک څښاک نه کوو، په ځان باندې دا تکلیف تېرو، دا تکلیف د څه خبرې دپاره تېرو، دا د دې دپاره تېرو چې رب العالمین موږ او تاسو د هغه جنت مستحق کړي چې په کوم باندې الله روزه د دې وعده کړې ده. موږ او تاسو الله روزه د دې په بدله کې جنت راکړي، د الله رضا مو نصیب شي او الله سبحانه وتعالی موږ او تاسو د دې په بدله کې په ورځ د قیامت باندې د جنت مستحق د دې بدله کې جنت راکړي. نو د دې لپاره موږ او تاسو دا نهر تېرو، دا تکلیف تېرو او د دې لپاره موږ او تاسو خوراک څښاک نه کوو. نو دې د وجې نه دا روزه موږ له تربیت راکوي د دې خبرې چې دا دنیا فانی ده او جنت همیشه دی. ځکه چې موږ د دې فانی دنیا دپاره خو نه نیسو دا روزې که نه، موږ د جنت دپاره نیسو چې حصول د جنت پکې پیدا شي او الله پاک موږ تاسو باندې رحم وکړي او دغه جنت راکړي. نو جنت نو روزه موږ له د دې خبرې تربیت راکوي، دنیا فانی ده، تکلیف تیرو، سخته تیرو د جنت دپاره. نو تربیت پکې څه پروت دی؟ تربیت په دې روزه کې دا دی چې دا دنیا فانی ده او جنت همیشه دی. دا پکې څو حکمت شو؟ اووم حکمت شو. اتم حکمت یې واوره. اتم حکمت د دې روزې دا دی چې روزه موږ ته دا راښایي چې زیات عبادتونه به څنګه کوې، ډېر عبادتونه به څنګه کوې، عبادتونو سره به څنګه بلدېږي او عبادتونو سره به څنګه اشنا کېږي. دا موږ ته راښایي، دا تربیت راکوي. ځکه چې په عام اوقاتو کې د عام اوقاتو نه زیات په دې رمضان کې د انسان عبادتونه لږ زیات شي. په رمضان کې انسان صدقه او خیرات هم کوي، په رمضان کې انسان تراویح هم کوي، په هغې کې قیام اللیل هم کوي، تهجد هم کوي، د سحري او د افطاري په وخت کې په هغې کې دعاګانې هم کوي، تلاوت هم پکې کوي، ذکر او اذکار هم پکې کوي، ډېر بد عادتونه نه ځان ساتي. وایي زما روزه ده. نو دا روزه موږ تاسو له تربیت راکوي، موږ تاسو له د دې خبرې ترتیب راکوي، تربیت راکوي چې ته به د زیاتو عبادتونو سره، د دې تلاوت سره، د دې ذکر اذکار سره، د دې نوافلو سره، 5 وخته د لمونځ ادا کولو سره په مسجد کې د دې سره به څنګه اشنا کېږي، د دې سره به څنګه بلدېږي. د دې د وجې نه دا روزه موږ ته د دې خبرې تربیت راکوي، د زیاتو عبادتونو سره موږ تاسو بلدوي او موږ سره اشنا کوي. دا څو شو؟ اتم حکمت. نهم حکمت د روزې دا دی چې روزه د دې لپاره ده، روزه موږ تاسو له دا تربیت راکوي چې ای مسلمانانو، تمام مسلمانانو یو شان اوسېږئ،
یو شان اوسېږئ، په یو اتفاق او په یو اتحاد کې اوسېږئ، د یو بل سره مخالفت مه کوئ، تفرقې مه جوړوئ، د یو بل سره مخالفت مه کوئ. روزه موږ له دا تربیت راکوي. څنګه راکوي؟ څنګه چې میاشت د رمضان راشي نو تمام مسلمانان چې به تمامو دنیا د نړۍ په کوم ځای کې چې دي په دنیا کې، نو دا تمام مسلمانان کاغه عرب دی او کاغه عجم دی، کاغه شتمن دی او کاغه غریب دی او کاغه زورور دی او کاغه کمزور دی، که د هر مملکت والا دی او د هر قوم والا دی او د هر زبان والا دی او که د هر څوک دی، که د هر رنگ والا دی، په دې رمضان کې تمام مسلمانان د دنیا د یو رب العالمین په امر باندې سحر نه تر ماښامه پورې هغې الله سبحانه وتعالی ته روزه نیسي، خوراک څښاک نه کوي. تمام مسلمانان دا په یو اتفاق باندې په یو اتحاد باندې د یو رب العالمین په امر باندې هغې خوراک څښاک پرېږدي، سحر نه تر ماښامه پورې خوراک څښاک نه کوي. روزه موږ له دې خبرې تربیت راکوي چې څنګه تاسو روزه کې متفق شوي وي ای مسلمانانو، او په روزه کې تاسو اتفاق کړو، اتحاد کړو، د یو رب العالمین په امر باندې سحر نه تر ماښام پورې تاسو تمام خوراک څښاک پرېښی. څنګه چې د روزې لپاره اتفاق کړو، اتحاد کړو، داسې په عام وختونو کې د یو بل سره مخالفت مه کوئ او د یو بل سره اختلافات مه پیدا کوئ، بلکې په یو اتفاق او په یو اتحاد اوسېږئ. روزه موږ له دې خبرې تربیت راکوي، موږ ته دا راښیي. د نهم حکمت دی د روزې. لسم حکمت د دې روزې څه شی دی؟ هغه دا دی، روزه موږ ته دا راښیي چې اخلاق به څنګه ساتي، ستا اخلاق به څنګه وي. د اخلاقو تربیت راکوي موږ له دا روزه. دا فطرتي خبره ده، کله چې انسان باندې ولږ او تند راشي او انسان لږ نهر شي، خوراک څښاک یې نه کړی، نو دغه انسان لږ طبیعت خرابي، طبیعتا دغه انسان لږ جوړ نه وي. یو کس راپاڅېږي هغه ته تیزه خبره وکړي، یو خبره تیزه وکړي، زیاته یو خبره وکړي، نو دا بل انسان ورته صبر کوي، جواب نه ورکوي. ولې جواب نه ورکوي؟ وایي زما روزه ده. د روزې په وجه باندې د انسان نه خراب عادتونه لرې شي، د روزې په وجه باندې انسان نه غلط خراب عادتونه دا د انسان نه لرې شي او انسان کې ښه عادتونه راشي، صبر پکې را پیدا شي. نو دا د روزې په وجه باندې د انسان لا جواب نه ورکوي. نو دا روزه موږ ته څه شی کوي؟ د ښو اخلاقو درس راکوي، تربیت راکوي د دې خبرې چې ستا اخلاق به څنګه وي، ستا رویه به څنګه وي. نو دا پکې لسم حکمت دی چې موږ ته د ښو اخلاقو درس او تربیت راکوي. ځکه چې یو کس روزي او هغه دروغ وایي، غیبت کوي، چا سره په جنګ او په مباحثه وي او د هغه په زړه کې نفرت دی، حسد دی او هغه په دغه شیانو کې مبتلا دی، نو دا خو دغه روزي هغه مقصد پوره نه شو، بلکې د روزي مقصد خو دا دی چې هغه ته د دې خبرې تربیت درکړي چې ستا اخلاق به څنګه وي، تاکې به نرمي راځي، تاکې به رحمدلي راځي، تاکې به دا صفات راشي. نو دا پکې لسم حکمت دی په دې روزه کې. یو لسم او اخري حکمت پکې دا دی چې هغه پکې طبي فواید پکې دي، بدني فواید پکې دي. بدني فواید پکې څه شي دي؟ د تمام امراضو جرړه چې دغه د معده ده. د دې خوراک څښاک نه انسان ته اکثر ډاکټر صاحبان دلته ناست دي چې هغه انسانانو ته د دې خوراک څښاک نه پیدا کېږي. د دې لپاره خلک لګېږي دي ورزش کوي، سپورت کوي، د دې لپاره لګېږي دي خوراک څښاک نه کوي، وایي وزن مې زیاتېږي. هر کس په دې کې کوشش کوي چې وزن مې زیات نشي او خوراک څښاک کم وکړم. نو دا روزه موږ تاسو له بدني فواید راکوي. د معدې لپاره آرام پکار دی او دا آرام معده کله اخیستلی شي؟ دا په دې روزه کې چې ته دا روزي ونیسي، نو په دې روزه کې د بدن آرام واخلي، معده آرام واخلي او انسان صحتمند او روغ او جوړ وي.